د امام بخاری رحمت الله علیه د ذہانت یو واقع صرف تاسو ته بیانوم. امام بخاری رحمت الله علیه چې کله بغداد ته تشریف یور، بیا بعض خلکو د دو امتحان واخیست. د دې دا سوچ چې مونږ به د امام بخاری رحمت الله علیه امتحان واخلو، خلک خدا وایي چې دا امیر المؤمنین فی الحدیث حافظ الحدیث، ډېر القابات ورته ملاویږي چې دا حدیثونه ټول ورته یاد دي. مونږ به د امتحان اخلو چې آیا دا واقعي حدیث ورته یاد دي او کنه. بیا دوی داسې یو چال جوړ کړو، داسې یو ترتیب یې جوړ کړو چې دوی لس کسان، لس علما، غټ غټ خلک یې را جمع کړل او د هر کس په ذمه باندې لس لس احادیث ولګول. او یو کس ته یې وویل چې ته لس احادیث به تیار کړې او د دې لسو احادیثو به سند او متن دا دواړه بدلوي. سند چې کومه ده، چې په کومو وسطو سره دا حدیث مونږ ته رارسېدلی ده، چې پلانکي دا حدیث بیان کړی ده، بیا پلانکي بیان کړی ده، بیا پلانکي بیان کړی ده، په دغه سند کې به تبدیلی راولي. او دوم نمبر، کوم حدیث چې نفس متن ده، په دغه نفس متن کې به هم تبدیلی راولي. او بیا به مونږ د امام بخاری نه دا سوال کوو په مجلس کې چې په هغه کې په زرګونو علما موجود وي، دا بیا مونږ ته جواب راکوي چې آیا دا حدیث صحیح ده او کنه. بهرحال دوی لس کسان داسې تیار کړل او د هر کس په ذمه باندې د لس لس احادیث ولګول. دا ټوټل سل احادیث جوړیږي. ترتیب دوی داسې جوړ کړ چې یو کس پاسې د مجلس لګېدلی و، په دې کې عوام الناس هم و او عام علما هم و، ډېر غټ غټ علما کرام راغلي وو. دې خبره باندې چې امام بخاری راځي او بیان کوي، مجلس به وي، علمي مجلس به وي، یو کس پاسې د او خبره یې شروع کړله، د حدیث سند یې شروع کړ، دا فلانکي حدیث پلانکي راوړی ده، بیا د دغ نه راوړی ده، بیا د دغ نه، بیا د دغ صحابي نه، بیا هغه نه بعد یې متن بیان کړ، سند یې هم غلط کړ او متن یې هم غلط کړ. دغ په جواب کې امام بخاری رحمت الله علیه ورته وویل چې لا اعرفه، زه خو دا نه سند پیژنم او دا متن دا زه نه پیژنم. عوام خلک پریشانه شو چې څرنګه دا خو حافظ الحدیث و، بیا دا څرنګه وایي چې زه خو په دې خبره باندې نه پوهېږم، زه خو دا حدیث نه پیژنم. خلک حیران شول، دوی په ذهن باندې دا خبره ولګېده چې دا خو واقعتا په دې خبره نه پوهېږي، خو چې کوم علما کرامو سنجیده خلک و، هغه په دې خبره باندې پوه شول چې امام بخاری د دې خبرې څه مقصد ده. امام بخاری رحمت الله علیه د هر کس په جواب کې لس احادیث یو کس تیار کړی و، امام بخاری لس واره ورته وویل چې لا اعرفه، بیا د بل کس نمبر راغی، بیا د بل کس، بیا بل لس کسانو سو احادیث، سل احادیث داسې بیان کړل چې د هغو متن هم غلط کو او د هغې سند هم غلط کو. امام بخاری د هر کس په جواب کې دا ورته چې لا اعرف و، چې کله د امام بخاری رحمت الله علیه نمبر راغی، بیا دی متوجه شو خلکو ته او ورته وویل چې کوم کس په تاسې کې چې اول حدیث بیان کړی ده، تا د دغه چې کوم غلط سند او غلط متن بیان کړی ده، هغه دا ده، هغه ټول غلط سند به ده بیان کړ او غلط متن دا به امام بخاری بیان کړ. او بیا به ورته وویل تا چې کوم حدیث بیان کړی ده، د دغه صحیح سند دا ده او صحیح متن دا ده. داسې تا چې کوم دوم حدیث بیان کړی ده، د دغه غلط سند دا ده، بیان به ورته مکمل اول اخره پورې، او غلط متن تا دا بیان کړی ده، دا به ورته بیان کړ، او د دغه حدیث صحیح سند او صحیح متن دغه ده. امام بخاری رحمت الله علیه په یو مجلس کې د سلو احادیثو په یو مجلس کې سل هغه احادیث چې خلکو په ده باندې بطور اعتراض د امتحان دپاره غلط بیان کړي وو، د هغه احادیثو سند او متن غلط بیان کړ، او بیا ورته وویل چې دا تاسو غلط بیان کړی ده، او چې کوم د دې حدیث صحیح سند ده او صحیح متن ده، هغه دا ده. نو ګوري تاسې اندازه لګولی شئ چې امام بخاری رحمت الله علیه ته الله تعالی څومره غټه قوت حافظه ورکړې وه، څومره ذهین کس و، په یو مجلس کې سو احادیث، د هغو متن او د هغو سند دا په یو مجلس کې یادول، او بیا د هغو تصحیح کول چې تاسې دا غلط بیان کړی ده، او بیا د صحیح سند او صحیح متن دا ده. دا صرف یو واقع ما تاسو مخکې بیان کړ چې امام بخاری رحمت الله علیه نه الله تعالی بیا داسې کار اخیستی ده په دنیا کې چې ټوله دنیا د کار ته سلام کوي.